اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. فصل ثابت په بیان کې بیرون څا وقع چې ولویږي فيها په دا څا کې نجس مرداري، یعنی مردار شی په دا څا کې ولویږي د دې څا پاکي به څنګه راځي. او ماته یا مړ سي فيها په دا څا کې حیوان یو حیوان په یو څا کې لسوي دي دا مړ سو وانتفخ او پرسیدلی وي او تفسخ یا شوړېدلی وي. دا حیوان چې ورې لسوي دي دا پرسیدلی وي یا شوړېدلی وي. او ماته یا مړ وي فيها په دا څا کې مثل آدمي انسان ورې لسوي وي کې مړ وي، او شاتون یا پسه کې لسوي وي، او کلبن یا سپی کې لسوي. ګوره که انسان کې مړ وي یا پسه کې مړ وي یا سپی کې مړ وي ینزحو کاږ دي کل مائها ټول اوبه د دا څا. ګوره هغه حیوان چې ورې لسوي دي چې پرسېدلی یا شوړېدلی وي هغه هم که انسان ورې لسوي وي هم که پسه وي که سپی وي که هر شی وي چې ورې لسلو بس دغه اوبه به ټولې د دا څا راکاږي. ګوره کوچنی حیوان لکه مږک دا ورې لسوی دی دا پړسېدلی دی یا شوړېدلی دی هم دا اوبه ټولې راکښل غواړي. که پړسېدلی و شوړېدلی نه و بیا خو د مږک دپاره خپلې څولغې معلوم دي 20 څولغې تر 30 پورې راخېږي. او که پړسېدلی و شوړېدلی و بیا ټولې اوبه د څا راخېږي. انسان که ورې لسوی و ټولې اوبه د څا راخېږي. پسه که ورې لسوی و ټولې اوبه د څا راخېږي کې مړو. او سپی کې لسوی و مړو ټولې اوبه د څا راخېږي. ینزحو کاږ د کل مائها ټولې اوبه د دا څا ان امکنه که چیرې امکان و. ګوره بعضې څاهانو څه اوبه نه راخېږي، ګردې نه راخېږي چې نه داره دي څاهان. که چیرې امکان ولو ټولې اوبه به راکاږي. ویلا که چیرې نه و په قدر اندازه دي کې دا اوبه ما هغه اوبه بیا چې په دا څا کې وي بقول ذي بصارتي په قول د هغه چا چې هغه پوه وي په دې اوبو باندې پوهېږي. ته دا اوبو ته وګوره دا اوبه به څو اندازه وي څو څولغې به وي. یو سړی دی پوه سړی دی ورته ودرې چې هغه ورته وګوري یاره دا 100 څولغې دي دا 500 څولغې دي بس پوه سړي په اندازه باندې دي بیا اوبه راوکاږي. ولې څا چې نداره دی اوبه یې نه ختمیږي، اوبه چار څو راکاږي دی نورې کې راځي چار څو راکاږي نورې کې راځي. نو دا به بیا یو پوه سړی یو پوه څوک ورته درې چې په دې کې به څو څولغې اوبه وي هغه به اندازه ورښیي چې دونه څولغې به وي بس بیا د هغونه څولغې راوکاږي بس سید. وفي نحو دجاجتي په مثل د چرګه ورې لسوې ده 40 دلون 40 څولغې به راکاږي الی 60 بیا در شپېتو پورې 40 څولغې واجب او در شپېتو پورې دغه شل چې بیا دي دا بیا مستحب دي. یعنی دا شپېته څولغې چې راوکاږي نو هم واجب پرس او مستحب کې پرس. وفي نحو په مثل عصفوري د چغکې د مرغۍ او پارت یا د مږک. لکه مږک دونه قدر شی ورې لاسو یا مرغۍ دونه قدر شی ورې لاسو چغک نصف ذالک نیمه د هغه څوې 40 در شپېتو پورې نیمه بیا دلته بیا نیمه د هغه څه چې نیمه کې یعنی 10 در 10 پورې 10 څولغې در 10 څولغو پورې به راکاږي. دلون څولغه وسطن میانه په میانه څولغه سره به راکاږي. وغیره او ما سوا د دې څه احتسب حساب الکیږي به په هغه سره یعنی په میانه څولغه شمارل کیږي که تا ګرځي اوبه په یوه پلا راوکشه په یوه څولغه دې راوکشه هم بس سید بس یوه څولغه اوبه راوکړه چې 10 څولغې کې ځایږي بس سید تا 10 څولغې راوکشه. ويتنجس مرداریږي دا څا من وخت د وخت څه وقوع د لوېدو ان علم که چیرې معلوم که دا ځای معلوم چې څه وخت دغه شی ورې لسوی دي دا ځای معلوم دا وخت څه مردار دي. و الا که چیرې بیا نو معلوم ګوره څه وخت ورې لسوی دي فمنذ د وخت څه یومین و لیلتین د یوې شپې د یوې ورځې بیا د وخت څه د یوې شپې د یوې ورځې شمارل کېږي. ګوره په دې شرط که پړسېدلی نه و شوړېدلی نه و که پړسېدلی و شوړېدلی و و ان تفخه یا پړسېدلی و او تفسخه یا شوړېدلی و بیا به څه فمنځ د وخت څه 3 ایام د 3 ورځو ولیالها او د 3 شپو. که پړسوب او شوړېدل ورسره و د حیوان سره چې دا په څا کې مړ دی نو بیا به 3 ورځې 3 شپې شمارل کېږي. د 3 ورځو د 3 شپو لمنځونه به راوګرځي او د 3 ورځو د 3 شپو چې کوم کالي یې په پرېمنځلي دي کوم شیان په پرېولل شوي دي هغه به ټول بېرته د سره پرېمني. وقال صاحبان وایي امام یوسف صاحب او امام محمد صاحب وایي منځ د وخت څه وجده چې پیدا شي هغه وایي څه وخت پیدا کړي په دا څا کې بس د هغه وخت نور اخواته دغه نه غواړي په دغه وخت چې د یو شي وخت د لوېدو معلوم شي چې دا وخت ور ولوېدی نو بیا دا شی 3 شپې 3 ورځې ولې څوک کې پرېږدي بیا پړسېدو ته ولې کې پرېږدي خو نه دی معلوم دا معلومېدل نه کېږي. نو دی وایي د وخت څه د پیدا کېدو چې څه وخت پیدا سو بس دا شمار سي. خو مذهب د امام صاحب رحمت الله علیه هغه قول دی چې د 3 شپو د 3 ورځو په شمارل کېږي که پړسېدلی و شوړېدلی او که نه و پړسېدلی و شوړېدلی د یوې شپې د یوې ورځې په شمارل کېږي. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين.